د دې انزورونو رسامه اغله الینا نوروزی ده. نوموړی رسامه د ډیرو سیاسي څیرو او تاریخي شخصیتونو ژوند او تاریخ د هغوی په انزورونو کې ژوندي او خوندي ساتي. ما په سیاسي علومو کې هم زده کړې کړې دي او پوهیږم چې دا هنر په سیاست باندې کوم او څه اغیزه لري. نو ځکه مې پریکړه وکړه چې داسې انځورګري وکړم چې د سیاسي څیرو او تاریخي شخصیتونو د رسمولو په ذریعې خپل کار د نړۍ خلکو ته وښیم چې ما څومره زیار ګاللی دی او څومره کار مې کړی دی. د ایلینا مینه او علاقه له ډېرو ماشومتوب څخه له رسامۍ او نقاشۍ سره وه. ما تل له رسامۍ او نقاشۍ سره مینه درلودله. په همدې خاطر مې د رسامۍ په څانګه کې څلور کاله مسلکي زده کړې وکړې. په دې برخه کې مې خپلې زده کړې له ښوونځي نه پیل کړې دي، چیرې چې ما یوازې رسامي، ریاضي او ادبیات زده کړل. او بیا وروسته مې د ترکیې د استانبول د پوهنتون د ښکلو هنرونو پوهنځی ولوست او ورنه فارغه شوم، چې تر دې مهاله مې د یوې مسلکي رسامې په صفت خپلو کارونو ته دوام ورکړی دی. د دغه ځوانې رسامې په رسمونو او تابلوګانو کې له سیاسي څیرو پرته د دري ژبې د کلاسیکو شاعرانو شعرونه لکه د مولانا جلال الدین محمد رومي بلخي په انځورونو کې کارول شوي دي. او د ایلینا په رسمونو کې د ښکلي طبیعتي منظرو تابلوګانې هم وجود لري. دغه رسامې مې یوه ریالیستیکه او حقیقي تابلو ده. په دې تابلو باندې ما له نهو میاشتو نه تر یوه کاله پورې کار کړی دی. زه ډیره علاقه لرم په دې فکر وکړم چې چیرته کوم رنګونه وکاروم. په همدې خاطر ما په دې رسامۍ کې له ګرمو رنګونو نه کار اخیستی. که تاسو متوجه شئ نو ما په ټولو انځورونو کې تیز رنګونه کارولی دي. ایلینا په خپلو رسمونو کې نوي تخنیکونه او مهارتونه کاروي چې تر اوسه پورې نورو رسامانو او نقاشانو هغه نه دي کارولي. ایلینا وایي هغه غواړي چې په راتلونکي کې د افغانستان د سیمې او نړۍ د سترو او نومیالي سیاسي ادبي شخصیتونو انځورونه رسم کړي. موږ یوه پروژه تر لاس لاندې لرو چې غواړو د ټول نړۍ د بیلابیلو هیوادونو د ولسمشرانو انځورونه جوړ کړو. د ایلینا د رسامي تر څنګه په دې نندارتون کې د نړۍ د نورو نقاشانو او رسامانو کارونه نندارې ته وړاندې شوي دي. خو د ایلینا هیله دا ده چې خپلو افغانو رسامانو او نقاشانو سره یو ځای دلته په لس انجلس ښار کې یو نندارتون واس کړي. برېښنا تحریک د امریکا غږ آشنا تلویزیون، کالیفورنیا، لس انجلس.